په تیرو درسونو کې مو په هغه اکاونټ چې موږ تاسو نوی جوړ کړ په هغه کې مې کار وکړ، همدارنګه ګیګونه مې پکې جوړ کړه او نور مختلف کارونه پر مخ په کې ویوړه. خو د نن ورځې موضوع ډېر زیاته انټرست ده او ډېر زیاته جالب. نو هڅه کړه چې تاسو ما یادونه کړې په تېر لیکچر کې، زه به تاسو ته خپل اکاونټ له لارې تاسو په عملي ډول هر څه درښایم چې هغه کې موږ څومره کسټم لرو، څومره پیسې موږ پکې ترلاسه کړي، څومره ګیګونه پکې موږ لرو، د نړۍ څومره هیوادونو سره مو کار کړی دی، همدارنګه څه وخت نه مو جوین کړی دی، څومره ریویو لرو، ریویو مو څومره دي، همدارنګه څنګه یو آرډر کمپلیټولی شو، څنګه فیډبیک ورکولی شو، دا ټول معلومات به انشاءالله په خپل اکاونټ کې ستاسو ته په عملي بڼه درښایم. نو انشاءالله موضوع بدلیږي، زه هر څوک ستاسو ته په عملي بڼه درښایم. په اکاونټ کې په وینیوګانو باندې یو ځلان د کتنه کړې، خو په دې ویډیو کې به انشاءالله هر مینیو په جلا جلا ډول سره په بشپړ معلوماتو سره په پوره ډول سره به درته واضح کړم. چې لومړی د میسج مینیو، میسجز مینیو څخه پیلو، میسجز مینیو درته تشریح کوم او راځو چې د کمپیوټر سکرین ته په عملي بڼه در وښایم. ښه، بسم الله الرحمن الرحیم. دا زما اکاونټ دی، ګوره دې کې چې دی زه فیلن لیون ټو سیلر یم، دا زما یوزر نیم دی، دا زما سلاګن دی، همدارنګه ګوره دا د افغانستان څخه زه یم، همدارنګه په جولای 2013 میلادي کال کې ما جوین کړی، 209 ریویو دی، 5 سټار دی، همدارنګه ریسپانس ټایم چې دی 1 اور دی، لاسټ ډیلیوري یا اخیرانی پروژه ما په 3 ورځې مخکې ډیلیور کړی ده. همدارنګه دې ته ورته ڈسکرپشن کې کوم معلومات چې ما ایډ کړی دي، همدارنګه کومې لانګویج چې دي، ګوره ولې انګلیش ته، دویم پښتو ته، بیا دریم پرژن دی، څلورم اردو ده. نو همدارنګه ټیسټ ټیکن کې چې دی کوم کوم ټیسټونه ما ورکړي، تقریبا یو فکر کوم چې اوه ټیسټونه ما ورکړي دي، بل فایور سره چې په دې وو کې چې دی په مثلا د ایډوبی فوټوشاپ دی، ما دې کې ټیسټ امتحان ورکړی، په لسو کې مې 9.5 نمرې وړي دي، همدارنګه ایډوبی ایلیسټریټر دی، په لسو کې مې 1 نمبر وړي دي، همدارنګه په فایور انګلیش ټیسټ دی، په د فایور انګلیش ټیسټ دی، په دې کې مې په نه هو کې په لسو کې مې 9 نمبر وړي دي، همدارنګه کسٹمر سرویس دی، آفټر افیکټ دی، ورډ پریس دی، همدارنګه مایکروسافټ ایکسل دی، همدارنګه دې ته ورته دا سکل دي زما ایډ کړې مې دي، پکې ایجوکیشن دی، همدارنګه دا مې ایجوکیشن پکې ایډ کړې دی، همدارنګه سرټیفیکیشن، همدارنګه دلته کس ریویو زه سیلر څومره سیلران چې یا د سیلر ریویو چې کومې دي هغه زما دي، همدارنګه ریویو زه بایر زما ریویو چې هغوی ته ما خپل له خلکو څخه پرچیز کړی هغه ریویو هم دلته دي. نو په دې اکاونټ کې زه فعلاً اوس فعلاً شپږ ګیګونه لرم. لومړی راځم د میسج مینیو څخه درته پیلوم، میسج مینیو ته راځم، لومړی درته راځم مثلا دا میسج مینیو د زموږ تاسو لکه څرنګه د دې انټرفیس مکمل داسې دی لکه څرنګه چې میسنجر، فیسبوک، انسټاګرام، همدارنګه ټیک ټاک یا واټساپ کې تاسو څنګه تاسو سره کانټیکټ کې خلګي کنه، اگزیکټلی دلته هم همداسې دی، خو صرف فرق دومره دی چې دا یو بزنس سایډ دی، هغه چې دی یو فیسبوک یا همدارنګه نور شي دی، هغه د انټرټینمنټ سایډ دی. نو زه راځم فعلاً مثلا لکه دې کس ماته میسج کړی دی، غواړم دا میسج اوپن کوم، کلیک بکوم، انباکس سره ځم، دلته موږ سره انباکس اوپن شي، انباکس اوپن شي، ګوره دا ما سره کانټاکټ کې هغه ټول سیلران دي کوم چې ما سره زه ور سره اړیکه لرم، ګوره دا ښکته راشم، داسې ګوره ما سره سیلران دي، دا ګوره څوک له امریکا څخه، څوک له یو ځای څخه، څوک له بل هیواد څخه، دلته چې د هر سیلر په هغه باندې کلیک وکړي، ګوره اوس دا سیلر دی ټاپ وایر دی، له یونایټیډ سټیټ څخه، یعنی امریکا څخه دی، همدارنګه دا بایر کو دا هم له یونایټیډ سټیټ څخه دی، که دا بایر وګورو یونین څخه دی، همدارنګه دا بایر کو وګورو دا چې دی هم د بل هیواد څخه دی، بیا چې دی دا بایر کو وګورو. نو هر یو بایر باندې چې تاسو دلته کلیک کوئ د هغه معلومات مکمل بشپړ ډول باندې معلومات تاسو دلته لیکي، ګوره مثلا دا بایر دی دا د یونایټیډ کینګډم څخه دی، ژبه یې چې دی انګلیسي ده، انګلیش یو کې البته، همدارنګه دې سره د دې شخص سره ما مثلا 3 اډرونه په پاس کې ترسره کړي دي، همدارنګه نور هم دلته ډېر زیات دي، مثلا دا د آسټرالیا نه دی، دا د ګوره اوس دا د یونایټیډ سټیټ نه دی، دا بل دی اوس دا د مثلا پاکستان نه دی.
نو دا ګوره دا ټول سیلران دي داسې چې ښکته راشي دا ډېر زیات سیلران دي ما سره په کانټکټ کې دي دا کوم دی کوم داسې څه نور څه نشته چې زه تاسو ته اکسپلین کړم بس څنګه سمپلي لکه څنګه چې په میسنجر او واټساپ کې مونږ تاسو کانټکټ لرو همدارنګه دلته هم داسې کانټکټ لرو ګوره دا ما سره سیلران دي کانټکټ کې دي نو اوس راځم د یو سیلر په اړه مثلا زه تاته معلومات درکوم غواړم د سیلر په اړه معلومات درکړم دلته راغلی شي دې په اکاونټ باندې ګوره اباؤټ د کلاینټ البته اباؤټ د ټاپ بوای دلته معلومات تاسو کولی شئ په دې په اکاونټ باندې کلیک وکړئ دا د یونایټډ سټیټس څخه دی او له 2015 میلادي کال د جولای له میاشت څخه دا له فایور کې جوین شوی دی همدارنګه ژبه یې چې دی انګلیسي ده همدارنګه دا ریویو از اپوایر کوم کسانو چې دوی ته ریویو ورکړی ده ګوره ټول 5 سټار پرېښې دي ورته نه دې څخه معلومېږي چې دې سره ډېر زیاتو ګرافیک ډیزاینرانو یا فریلانسرانو کار کړی دی په دویم سیکشن کې مونږ تاسو سره نوټیفیکیشن دی زه راځم نوټیفیکیشن ته دا ګوره زموږ تاسو نوټیفیکیشن یې لکه څنګه مې چې په تېر لکچر کې تاسو ته یادونه کړې وه کوم نوټیفیکیشن چې مثلا مونږ ته د آرډر باره کې دي مثلا دل به تاسو لومړی دغه دروښیم ګوره ګوره دا یو بایر دی مثلا د ټیل حارس په نوم باندې دا مونږ سره دلته په انباکس کې هم دی خو کله چې زما استاد زما د دې ترمنځ آرډر سټارټ شي نو همدغه انباکس چې دی بیا راځي نوټیفیکیشن یې دی ګوره دلته دا د زه به په دې باندې کلیک کوم دا راځي اوس د آرډر مونږ سره په نوټیفیکیشن یې کې دی ګوره هماغه بایر دی ټیل حارس په نوم باندې هماغه بایر دی دلته ما سره په آرډر سیکشن کې دی اوس نو هر کله چې ستاسو کمیونیکیشن یا اړیکه چې د انباکس څخه شروع شي بیا چې کله آرډر سټارټ شي تاسو باید دې اړیکه خپله کمیونیکیشن له بایر سره د انباکس لارې پر مخ ونیسئ بلکې له هغه لارې پر مخ اوسئ نوټیفیکیشن ایریا لارې داسې دې ځای څخه تاسو کولی شئ نوټیفیکیشن ایریا څخه تاسو خپل کمیونیکیشن له دوی سره ډسکس کړئ ځکه دا د هغې سی څخه ښه تمامېږي تاسو کولی شئ په یو ځانګړي یو سپېسیفیک موضوع باندې دلته بحث کوئ خو هلته جنرالي بحث کوي تاسو په موضوع باندې نو دا یې د نوټیفیکیشن یې ده یو ګوره کوم اډرونه چې مونږ دلته سټارټ شوي ګوره پلان کې ګوره کیپ سمیلینګ 24/0 لفټ ا 5 سټار کله چې اډر کمپلیټ شي بیا دوی مونږ ته ریویو پرې نیم دا ګوره کوم چې یا فایر لخوا کومې نوټیفیکیشن راځي هغه هم مونږ دلته راځي دا ټول د نوټیفیکیشن یې ده کوم اډرونه چې مونږ کمپلیټ کړی دي کوم اډرونه چې مونږ څخه کینسل شوي دا ګوره ټول دلته مونږ تاسو سره لیکل کیږي دا ټول مونږ تاسو سره لیکل شوي دي همدارنګه په انباکس کې کولی شو له دې ځای څخه یو بایر ته ټیچ له بایر سره هغه کوسه ورته وایي چیټ وکړو ګوره لکه لومړی دا بایر دی ګوره بېګا شپه یعنې اوه بجې او 8:30 دقیقو باندې پی ایم باندې دې ما سره خپله کمیونیکیشن یا اړیکه ټینګه کړې ده او بیا لومړی میسج دوی کړی په یاد دی چې په فایور کې لومړی میسج باید بایر له سیلر ته وکړي یعنی بزنس مین باید فریلانسر ته میسج وکړي او تر هغه نه مخکې سیلر چې دی بایر ته میسج نشي کولی دوی مونږ ته میسج کړی ګوره مونږ ته ویلي چې زه ټامر یم د پلانکي کمپنۍ څخه او مونږ چې دی داسې یو ډیزاین ته آفر لرو چې داسې یو پروډکټ دی که چېرې تاسو ډیزاین کولی شئ مونږ څخه یو غوښتنه کړې ده بیا ما ریپلای ورکړی دی د اړیکې طریقه تاسو درښیم ګوره ما ریپلای ورکړی دی چې تھینک یو سو مچ فور ریچنګ آؤٹ می I would be very interested in working with you on this project. I am confident I can provide what you need. ګوره داسې معلومات یې ورکړي بیا مې اخر کې ورته ویلي ورته لیکلي فور مور ډیزاین اینډ اوور ریسنت پروجیکټ پلیز ویزیټ اوور پورټفولیو نو دلته مې د خپلې پورټفولیو لینک هم ورکړی دی کولی شئ داسې پورټفولیو تاسو هم جوړ کړئ هغوی چې کله راشي په دې پورټفولیو باندې کلیک وکړي نو دا ما په بهانس ډاٹ نیٹ ډاٹ کام کې جوړ کړی دی دا پورټفولیو ورته اوپن شي او دلته کوم چې زما کومې پروژې دي هغه له پروژو څخه به دوی خبر شي چې زه په کوم پروژو باندې کار کوم او په کومې پروژې ما سره دي دا ګوره دا زما پورټفولیو ده تاسو کولی شئ همداسې پورټفولیو تاسو خپل ځان ته هم جوړه کړئ لکه څنګه چې واټساپ کې میسج یو شاته پرېږدئ دی زه هم تاسو کولی شئ میسج پرېږدئ لکه زه اوس غواړم مثلا دې کس ته یو میسج پرېږدم زه ورته وایم چې دوی زموږ څخه د پرایس باره کې پوښتنه کړې چې ستاسو پرایس یا قیمت چې دی ستاسو څه دی نو زه به ورته اوس میسج پرېږدم چې تھینک یو آی ویل لیټ یو ناو شارټلی نو دا ګوره ما میسج دوی ته وسند شو دوی ما ته میسج کړو ما ورته اوس میسج ورو لګی همدارنګه که غواړې له ایموجیز چې کوم دي له ایموجیز څخه هم استفاده کولی شئ دا ګوره مختلف ډوله ایموجیز دي دلته
همدارنګه کولی شي یو فایل دي ته کوړی دوی ته کوم فایل واستوي ګوره دا سپیلن موږ دلته کولی شي یو فایل د سلیک کوي مثلا د بیل یو پتو غواړی دا یو فایل واستوي دا فایل چې تاسو لیکي دلته د اپلوډ سیستم رواني د خپل الته اپلوډ کی دلته چې کلیک بٹن باندې کلیک وي سند کیږي نو زه فعلاً زه اوس نه غواړم دوی ته کوم فایل سند کما نو دې ته وجه ضرورت نشته دی دا زه بیرته ډیلیټوم نو ډیلیټولی هم شي همدارنګه use a quick response دی use a quick response نو مقصد دا دی ګوره لومړی ځل به دپاره چې دی دې ما سره اړیکه ونیوله که نه دې ما ته خپل انټروډکشن وکړه چې زه پلانکی یم د پلانکی کمپانۍ څخه مونږ داسې یو پروژې ته ضرورت لرو دا دومره لیکنه چې تاسو ګورئ دا دومره لیکنه چې دا ګورئ تاسو دا ما دې ته لیکلې ده دا ما په یو ځل صرف یو ځل مې لیکلې او بیا مې له ځان سره سیف کړې ده او چې کله ماته کسټمر راشي زه اوټومیټیک ډول باندې خپله لومړی اټو ریپلی څخه دوی ته جواب ورکوم څنګه کوم ګوره دوی ما سره د بېلګې په توګه ما سره یو کس میسج وکړه پرته دوی دا میسج وکړه زه راځم دلته کلیک کوم ما یو سه کویک ریسپانس په نوم باندې چې کوم آپشن دی دې باندې کلیک کوم دلته ما څه لیکلي دي دا لومړی ویلکم میسج دی زه دې باندې کلیک کوم دا میسج ګوره اوټومات ډول باندې دلته موږ سره ولیکل شو ګوره حتی هغه د بایر چې کوم نوم دی ګوره آی ویزل ګوره د بایر نوم یې هم راوستې هاي بایر هاي آی ویزل تھینک یو سو مچ فور ریچنګ اوټ می همدارنګه دا ګوره میسج دا ټول خپله راوسته دا تاسو کولی شئ چې خپله خپل ځان ته خپل د خپل بزنس او د خپل څانګې مطابق ځان ته یو نوی کویک ریسپانس جوړ کړئ راځم د بېلګې په توګه زه تاسو ته یو کویک ریسپانس جوړوم نو دا ویلکم میسج دی دا ما ځان سره سیف کړم هر کله چې دوی ما ته کوم فایلونه راولېږي زه د دې د مخکې چې دوی ته یو څه لیکنه وکړم زه دلته راځم خطه ګوره ویلکم میسج دی دا موږ سره دې باندې زه کلیک کوم دا ګوره خپله دلته راخیستل کیږي دلته چې راوخت تاسو په سینډ بټن باندې کلیک کوئ او اوتومات ډول باندې دوی ته میسج سینډ کیږي نو دا د کویک ریسپانس د جوړولو طریقه وه همدارنګه دلته راځو یو اډر زه به تاسو ته اوپن کړم فعلاً دا اډر دی موږ سره نوټیفیکیشن ایریا کې دا د نوټیفیکیشن ایریا کې کوم اډرونه چې دي ګوره دا د اډر سیکشن دی اډر دا ګوره دا د اډر سیریل نمبر دی که کوم موضوع کې کوم اډر کې څه مشکل یا ستونزه ولري په آینده کې تاسو کولی شئ د سیریل نمبر له لارې تاسو د فایور ټیم سره کانټیکټ وکړئ د اډر قیمت چې دی $25 دی او د اډر ډیوریشن دا باید په دوه ورځو کې ډیلیور شي همدارنګه کوانټیټي یو دانه سلیکټ شوی دی اډر چې دی سټنډرډ اډر دوی اوپن کړی چې سټنډرډ اډر په زمونږ چې دی $25 قیمت لري همدارنګه په دې اډر کې موږ تاسو سره څومره وخت پاتې دی لس کینټي اته سلویخ دقیقې او نه ثانیې پاتې دي ګوره دا ثانیې چې دی خطر روان دي وخت ډیر زیات مهم دی دلته تاسو باید دا زده کړئ چې څنګه یو پروژه منیج کړی شي څنګه یو پروژه کنټرول کړی شي ګوره ثانیې خلاصې شو منټونه هم کم شو سلویخ منټونه شو نو ستاسو یوه یوه ثانیې دلته حسابیږي او تاسو پسې دلته شمارل کیږي تاسو باید ژر تر ژره د دوی اډر خلاص کړئ او همدارنګه دا د نوټیفیکیشن چیک انباکس دی تاسو کولی شئ له دې ځای څخه بایر ته کمیونیکی اړیکه وکولی شئ مثلا زه یو میسج پرېږدم دلته ما سره کویک ریسپانس کې شته دی دا به زه راواخلم دې باندې به کلیک وکړم ګوره د بایر نوم یې هم په اوتومات ډول باندې راواخیسته او بل ته یې لیکلي ګوره تھینک یو فور یور اډر آی ویل گیټ دیس از سون از آی کین زه به دا میسج ورسو راواستوم ګوره دا میسج دوی ته ورواستول شو نو دا میسج ما دوی ته ورواستو چې هر کله تاسو خپل د دوی ریکوایرمنټ ګور ریکوایرمنټ سیکشن تر ازو شو دی ریکوایرمنټ ګور ما ورته په لومړي سر کې لیکلی چې فور ا پروډکټ موکا پلیز پرووایډ اس سچ ا یور ارت ورک لیبل ار ډیزاین یو وانټ ټو بی ان یور پروډکټ بیا دې چې لیکلی اٹ واز ا ډیسکسډ ان ا باکس همدارنګه دویم ریکوایرمنټ کې مې وښتنه ته کړی بیا لیکلی اٹ واز ا ډیسکسډ اس ا ان باکس انباکس نو دوی موږ سره کزه انباکس سره شمه دوی موږ سره لمړی اړیکه نیولې ده به ورسته موږ تاسو اډر سٹار کړی دوی هر سما ته چې د خپل ریکوایرمنټ ماته د فایور د انباکس لارې ماته راسته ولې دي نو زه بیا ضرورت دوی بیا ضرورت اړین نه چې دوی د ماته خپل ریکوایرمنټ بیا د نوټیفیکیشن یا کې په اډر کې سبمټ کی بلکې دوی ماته ګور خپل ریکوایرمنټ چې دوی شي ضرورت دي هغه ټول التما ته راسته ولې دي داسې باکس مثلا ډیزاین ضرورت لرو او زمونږ د پلانکی کمپنۍ نه داسې ډیزاین ته ضرورت لرو نو چې هر کله تاسو اډر کمپلیټ شو اډر سره د دوی ریکوایرمنټ واخس اډر مو کمپلیټ ک بیا راځي دلته ډیلیور یور اډر دی بټن باندې کلیک کوي دلته یو میسج ورته لري کې د دوی اډر چې کوم فایلونه شي دي دغه څخه سلیک کوي مثلا فکر کوي دا فایلونه دي د دې څخه سلیک کوي او اپلوډ کوي دا ګور اپلوډینګ روان دي چې کله دا اپلوډ شي دا ګور اپلوډ روان دي چې دا فایل کینسل کوم ام درنګ ګور دا اپلوډ کمپلیټ شو نو دلته ترته میسج لیکم او بیا دلته لیکم دا ډیلیور بټن چې دا اکټیو کیږي دا به دا کینسل کوم
نو ګوره دا هارډر دی د دې څخه تاسو کولی شئ بیا ډیلیوري کوئ خو زه فعلا نه غواړم ځکه فایلونه مې نه دي د هارډر پروژه مالم نه کمپلیټ کړم دې د وجې زه یې وروسته لیټ کمپلیټوم نو دا وه د میسج مینو په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي